así que... Allí. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم چی او بیا په صفات
صفا ومرواتي مندي وهمب وهمب ببيا بياكي مندي وهمب ببيا بياكي نو بتصور بهاجي منور زما كعبيل زما بتصور بهاجي منور زما كعبيل زما وكعبيل زما دير خوشال يما د بيت الله نبك وما توافنا كعبيل زما وكعبيل زما دير خوشال يما او كاري يوسف سي بلا كوم بدير سوالنا كعبيل زما وكعبيل زما دير خوشال يما او زمبا احد احد بدر ميدان تا او دمكي خلي خلي قبرستان تا دمكي خلي قبرستان تا نو بخدي جي بي بي بوايم سلامنا مكي لزما وي مكي لزما دير خوشال يمان او د بیت الله نب کوما طوافنا عمره لزما وی عمره لزما ډیر خوشاله یم او خپل رسول باندې بوای سلامنا قابل زما قابل زما ډیر خوشاله یم نو بیا ګور زما پاک رسول رسول خپل روزی تا د پاک رسول خپل روزی تا نو جنگلی سر بیا بیا وایم درودنا روزی لزما و روزی لزما تم زیارتنا او د بیت الله نبا کوما توافنا وكابيل زما دير خوشال يما او صديق عمر عمر قال يا رانا بدين اسلام اسلام باند قربان بدين اسلام باند قربان نوم شمت قربان او شمت قربان کړي د اسلام خدمتنا قابل زما وقابل زما ډېر خوشاله یم او کاریو سب سے بلا کوم پټي سوالنا قابل زما وقابل زما ډېر خوشاله یم نو زم د بکی بکی په قبرستان او جنگ د خندق خندق هغه میدان تا جنگ د خندق هغه میدان تا نو کوبا مسجد کی بو کو معصوم زنا روزی لزما و روزی لزما ډیر خوشاله یم د بیت الله نب کو ما توافنا قابل زما وقابل زما ډیر خوشاله یم په خپل رسول باندې وایم سلامنا قابل زما وقابل زما ډیر خوشاله یم او دا میر حمزه حمزه د قبر خوا کی یو نات بوایم وایم په جلا کی یو نات بوایم په جلا کی نو وای امان وای امان د احد جنب یاد و ما قابل زما وقابل زما ډیر خوشاله یم او خپل دی استاد
او استاذ کاری یوسف تکوم بز سوالنا کابیل زمان و کابیل زمان دیر خوش آلی مان قبل نبی باندی بوایم سلامنا روزی لزمان و روزی لزمان دیر خوش آلی مان